کابل کې د یو څېړنیز سیمینار ګډونوالو ویل چې بهرمېشتي افغان پانګوال د په هیواد کې پانګونې ته وهڅول شي، د پانګوالو د لا خوندیتوب لپاره د تدابیر ونیول شي، پر افغانۍ د باور کچې لوړولو ته د کار وشي، کرنې د میکانیزه او د عشر او زکات لپاره د تګلارې جوړې شي. د علومو اکاډمۍ د طبي تخنیکي علومو څانګې مرستیال مولوي امیرجان ثاقب په ننني سیمینار کې ویل د اسلامي نظام یو له مسؤلیتونو دا دی چې د هیوادوالو د اقتصادي پرمختګ لپاره اړینې حل لارې چارې ولټوي. اسلامي نظام خو تاسو ته معلوم ده چې تازه له کړاوونو له مشکلاتو راوتلی، په خپلو شته امکاناتو به ټوله هڅه کوي چې د ملک ته الله تعالی جل جلاله صلح او آرامي او د ملک ته الله تعالی خوشحالي راولي. د دې ملک د وګړو هر ضرورت سوي امارت اسلامي افغانستان دې ته متعهد ده چې د هغه خلا سدباب بکوي. د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند په پیغام کې چې په دغه سیمینار کې ولوستل شو راغلی چې امارت د اوبو مدیریت، د زراعت پراختیا، انکشاف، د مواصلاتي لارو جوړولو، د کانونو استخراج، د انرژي تولید، د عامه خدماتو، سوداګرۍ او صنعت په برخه کې د پام وړ هڅې کړې دي. په همدې اساس اسلامي امارت د حاکمیت له لومړۍ ورځې لکه څنګه چې د هیوادوالو ځاني او مالی امنیت د غرض فکری او عملی اصلاح ته متوجه دی، د هیواد د ویجاړ اقتصاد وده، د زیربناو ودانول، د هیواد خودکفا کول او له فقر او احتیاج د ولس نجات هم د مهمو اهدافو په حیث تعقیبوي. د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر په ننني علمي سیمینار کې ویل د اسلامي نظام مسؤلیت دا دی چې هیوادوالو د امنیت، اقتصاد او نورو برخو کې حفاظت وکړي او اړینې اسانتیاوې ورته برابر کړي. امروز 3 سال و چند ماه میشه که روز به روز الحمدلله اقتصاد افغانستان قسمی که نیازمند است، قسمی که ضرورت است، به اصطلاح اقتصاددانایی که در وقت جمهوریت بودن، نه یک اقتصاد پوقانه‌ای، نه یک اقتصادی که یک نفر رشد میکنه و با یک رفتن 4 نفر از خارجی ها و یا عسکر خارجی ها پس به زمین سقوط میکنه. د اقتصاد وزارت مسلکي مرستیال په ننني سیمینار کې ویل چې د فشارونو سره سره اسلامي امارت پر دې توانیدلی چې ښې لاسته راوړنې ولري. امارت اسلامی تلاش میکنه که با نظریه خودیاری و رشد درونزا وضعیت اقتصادی کشور را مدیریت بکنه. در پرتو همین نظریه هست که ما علیرغم تحریم ها، علیرغم محدودیت ها و فشارهای سیاسی، اقتصادی، ژئوپلیتیک و ژئواکونومیک توانستیم به موفقیت های چشمگیری دست پیدا بکنیم. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مرستیال محمد یونس مومند ویل خصوصي سکتور د نظام ترڅنګ ولاړ دی او هڅه یې کړې چې په اقتصادي چارو کې له نړۍ سره اړیکې بیرته جوړې کړي. هر څوک چې دلته کاروبار کوي د کار لپاره یو مسؤلیت غواړي، نو د مسؤلیت لپاره په نورو دنیا کې حتی د نور اسلامي هیوادونو موږ ته تشبیه کوي لکه سعودي یا امارات متحده عربي، په ټولو کې دغه د بیمې سیستم شته، ولې په افغانستان کې د بیمې سیستم مهم دی. چې د ناستې په پای کې د سیمینار پریکړه لیک صادر او اړوندو اداراتو خپل وړاندیزونه وړاندې کړل. پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره